سورہ صف موضوعات د صورت چې ایمان صرف په وینا موقوف نه دی بلکې دا عمل غواړي، کله دا قربانی غواړي. ابتدائی سلور آیاتونو کې دا ذکر دی چې د قول او د فعل تضاد دا انتہائی قابل نفرت شی دی چې سړی وایي یو او کوي بله، دا انتہائی قابل نفرت شی دی. قربانی الله دپاره دا انتہائی محبوب ترین شی دی الله پنیز. آیت نمبر 15 شپږم او اووم چې خپل پیغمبر سره موسی علیہ السلام والا معامله مکوئ او نه عیسی علیہ السلام والا معامله. آیت نمبر 8 او 9 چې د دین دشمنان دا غواړي چې د دین رڼا مو مړه کړي او ختمه مو کړي، خو د الله تعالی عهد ادروایز دی. آیت نمبر 10 تر 14 اهل ایمان سره خبره ده چې دین د پاره د مال او جان قرباني ورکوي، دا کامیابی ده د دنیا او د آخرت. دین د پاره د جان او مال قرباني ورکوي، دا کامیابی ده د دنیا او د آخرت. سبح للہ تسبیح ویلے دی اللہ تعالیٰ رپارا مخلوق چی اسمانونو کے دے آچزما کے دے ووعد اللہ تعالیٰ الغزیز و غالب دے الحکیم و حکمت والا دے. یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والا لمت قولونا ولوائی تاسو ما خبرا لا تفعلونا چکوئینا، ولوائی خبرا چکوئینا. کبر مقتن دیر لوید د غضب په اعتبار باندې الله پنځ ان تقولوا جوای ما خبر لا تفعلون چکوینا ان الله تعالی سر الله تعالی يحب الذين ما بساتیا کسان سرا چاہے کتاب کے پلا د الله کې صفن نو صف منا کلوز ٹو ایچ ادر یو بل سپورٹ ورکړي کانهم بنیان لکدی او آباده مرصوص جوړ د قلینا. تاسو قلی وای ورته قلی دا ټانکه چې کړو کوي صحیح مضبوط وي دی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى یاد کہا چوئے موسیٰ علیہ السلام کو اخبرتا او قوم زما لِمَ تُوزُونَنِي وَلِمَا لَتَكْلِفْ راکوئی دیو موسیٰ علیہ السلام منٹلی ٹارچر کو یہودیانو بسکو خپل پیغمبر بے نفسیاتی طور بے ٹارچر کو صحیح. موسیٰ علیہ السلام مثلا اگر بزان لا دے خلقو با بیچ کے لامبل یو بسر برمن خود سڑو با دا یهودی تعذیب نو دای مبرمن لامبل یو موسی علیہ السلام خدا کار نکو او بکن غسل ان کو نو چرته یو سایت ډېر لري بلاله ته غسل کو صحیح. نو دای منټل ټارچر کو دیکھو منټلی وی ټارچر کو ورته خو شیطان پر سیدلی دي دا پرایویټ پارټس اف باډي دي دا پر سیدلی دی وجه د ځان پټ ساتي. نو دا څومره منټل ټارچر موسی علیہ السلام ته یوا کله موسی علیہ السلام بیان کو دای ورته څوک فاحشه خدای تیار کړه به الله ورشه او ورته وایا چې دا بچي د سر څوک صحیح انده داسې لالیانو او داسې هم نه یو خدا ده چې دای مننه چې پیغمبر دی نو بیا خدا ستوک جوړېدو نه دا به وایي چې دا خدای پیغمبر دی سره منل به هم دی وجه موسی علیہ السلام ورته وایي چې لمتوزوننی ولې تاسو ما ټارچر کوئ وقت تعلمون حالا چې په دې هم پوهې انی رسول الله الیکم چې زه د الله رسول یم تاسو ته. نو چې سړی سره د پوهې څوک ټارچر کوي نو دې ته وایي زیغ معنا زړی کوک شوی دی. زیغ مانا سر در کوک دے. فلما ازاغو چکل کاغش زند دوی ازاغ اللہ و نکوک اللہ تعالی زند دوی واللہ لا یاد القوم الفاسقین اللہ تعالی ہدایت نور کے دے بدماش قوم تا. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ یاد کہا چوے عیسیٰ ابن مریم چو بنی اسرائیلو انی رسول اللہ رسول دا اللہ تاستا مصدقا کنفرمیشن کون کے لما دا مضمون دا کتاب بین یدیا چی زمان اڑوان لدے یعنی تورات و مبشرا بشارت ورکون کے یو پیغمبر بادے یاتی من بادے چی راضی بزمان باد اسمہو احمد نمداغ احمد دے نمداغ احمد دے. نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو کم سلو نمونو کی یو محمد دے او یو احمد دے صلی اللہ علیہ وسلم. دا محمد مانا ستودہ شدہ فارسی کے ستودہ شدہ چرچا دیر صفتو نشوی دی مچ مور پریزڈ اینڈ اپریسیٹڈ ون. نو سمرا تعریف دنیا کے دا محمد رسول اللہ شوید دا اللہ نفس دمرا تعریف دا بل بندہ ندا شوید خپلیم تعریف کر اپردی اغیم کر. او دا احمد مانا دا ستائش کو نندہ سشن تعریف کون کے دا چا دا اللہ. نو سمرا تعریف چی دا اللہ تعالیٰ پیغمبر کرے دے نمرا تعریف بل چانا دکڑا شوے. دے وجہ ابن عباس فرمائی
چې یسمى فی الارض بمحمد وفي السماء باحمد. هغه پیغمبر چې زمکه کې د هغه ټایټل او کوالټي د محمد صلی الله علیه وسلم او په اسمان کې دا ټایټل دی احمد. ځکه چې خدای سره نسبت والے نو دې ستایش کوننده دی، چې مخلوق سره نسبت والے دې ستوده شوده دی. فلما جاءهم بالبينات کله چې راغی دا پیغمبر دوی ته بالبينات په قرآن ایتونو واضح احکام یا په معجزو قالو نو وی دوی هذا سحر مبین چې دا جادو دی ښکارا. ومن اظلمو انشتر ظالم داغا چانا چی جوڑی اللہ تعالیٰ بانے دروغ وهو یدخالا کہ دے بلش اسلام طرف تا واللہ لا یادی اللہ تعالیٰ ہدایت نکے قوم ظالمانو تا یریدون تیخواری لیطفئو چی ملکی نور اللہ رنا دا دن دا اللہ بے افائم پخلوق پلو واللہ متم نور اللہ تعالیٰ پورا کون کے درناک پلے دے ولو کری الکافرون اگر کبدگنی کافران والذی اللہ غد ارسل رسولا چلے گلے دے پیغمبر پر بالہدا ہدایت سرا و دین الحق رشتنی دین سرا لیظہرہو چی غالب کی دادن علی الدین کلے پٹول نظام نبانے ولو کرے حل مشرکون اگر کبت گنی دا مشرکان یا ایو الذین آمنوا ایمان والو هل ادلکم آیا خبر نظر کوم تاسولا غلا تجارت پیودا سے تجارت تنجیکم چخلاص در کی تاسولا من عذاب علیم. خدای وی دا سے بزنس تا تقیم چی اگر بزنس سره با دردناک عذاب من خلاص سے اگر بزنس سره با دردناک عذاب نا سو تؤمنون باللہ ایمان ساتے اللہ تعالیٰ بانے پر رسول دا اللہ جہاد بکوئی پلا دا اللہ کی مالون و بدنون سرا ذالکم خیر لکم دا بیتر تازد پارین کنتم تعلمون کتا سپوئی گئی اخفر لکم ذنوبکم بخیبا اللہ تعالیٰ تاستا گناہون استاسو ویدخلکم جنات اداخلی با اللہ تعالیٰ تاسو باغنوتا چھ بیگی بدلان دا داغین نیرونا ومساکنا اکورون طیبتا دیر خیستا فی جنات عدن پباغن دائمی اقامت کے ذالک الفوز العظیم دالو یا کامیابی دا و اخرى ابل نعمت تحبونا چتا سبے دیر خوخوئی نصر من اللہ چیغا امداد جانب دا اللہ تعالیٰ نا و فتح قریب انز دے فتح دا و بشر المومنین ابشارت ورک مومنان تا یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو کونو انصار اللہ شیطات مددگار دین دا اللہ کما قال عیسیٰ ابن مریم لکوی عیسیٰ ابن مریم حواریین تا من انصاری الاللہ چی سوک دین دات ان کے زمات ان کی اللہ طرف تا قال الحواریون حواریین و نحن انصار اللہ چی منگ مددگار دین دا اللہ یو فآمنت طائفتن ایمان دار یو طائفہ دا بنی اسرائیلنا وکفرت طائفہ اکافر شبل طائفہ فایدنا الذین آمنوا پس منگ تائید ورکا کسان لچ ایمان راوڑو علا غزوئے پا مقابلہ دشمن لدوئے کہ فاسبحوا ظاہرین اگر دیدل دوئی غالبا. نو خلاصہ صورت ابتدا کے دا چی زان بچ ساتی دا قول و فعل دا تضادنا زان بچ ساتی دا تضاد دا قول او دا فعلنا. نمبر دویم جہاد محبوب شغل لے. نمبر درین پیغمبر میں تکلیف کوئی. نمبر سلورم د دین دشمنان د دین رنا ختمول غواړي او الله غالب اول غواړي. او نمبر پنځم چې درې کار وکړي ایمان په الله ایمان په رسول الله جهاد په مال او په نفس دا درې کارا نو دا دنیا او د آخرت کامیابی ده. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظیم اللهم ذکرنا من القرآن ما نسینا وعلمنا منه ما جهلنا واسقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. اللهم ربنا احفظ الاسلام والمسلمين ربنا ايد الاسلام والمسلمين ربنا ايد اخواننا واخواتنا في سائر بلاد العالم. اللهم ربنا اخواننا المظلومين في العراق وفي افغانستان وفي كشمير وفي سائر بلاد العالم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين.